الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. لا تحلوا شعائر الله مطلب دا ہے چې د شعائر الله بے ادبی مه کوئ بلکې د شعائر الله تعظیم کوئ. په دې سیاق او سبب کې دا ونه وی چې تعظیم کوئ په بل ځای کې ویلي دلته خو چونکې د شعائر الله نه مراد هغه شعائر دي چې هغه ضمني طور د جاهلیت په هغه مجموعه کې د خدا ترسه یو نښه موجوده ده نو دا هغه کم از کم دا احترام دی چې دا هغه بے ادبی مکو او چې کوم خالص د توحید پرسته کوم شعائر په اسلام کې موجود دي نو دا هغه بیا تعظیم هم دی. د دوړو خبرو په منځ کې فرق دی او دایم مطلب شو دا خبره تم ثابته شوه چې کوم سره چې د رضای الهی طالب دی نو هغه قابل رعایت دی دا رعایت پکار دی ځکه چې دا هغه یبتغون فضلا من ربهم ورضوانا دا الله تعالی رضا غواړي نو دا الله تعالی رضا غواړي نو هغه سره قابل رعایت دی هغه سره رعایت. دویمه خبره دا ذهن کې دا يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا چې دی لټي او طلب کوي د خپل رب فضل او د الله تعالی رضا. نو فضل نه مراد خدا دی چې د حرم ته روان دی ليس عليكم جناح ان تبتغوا فضلا من ربكم سوره بقره کې دی ویلي نو الته فضلا من ربهم نه مراد څه دی چې الته کاروبار هم کوي الته د حرم طواف لم روان دی او کاروبار هم کوي. نو حرم بنیادی طور باندې ستا مرکز دی نو ستا مرکز دی نو دا غي مرکزی حیثیت دام دی چې هلته خلک عبادت لاړ شي او دا غي مرکزی حیثیت دام دی چې هلته داسې کاروبار شروع شي چې پای کې خلکو ته نفع نو دایم مرکزی حیثیت دی نو دا دواړه حیثیتونه مه خرابوه. نو فضلا من ربهم یوم او رضوانا یوم یعنی دا چې ستا په وطن کې یو کاروبار روان دی او یو کاروبار دی او دنیا نه ولا خلک راځي نو را بشي دلته اسلام هم زده کوي او دا نو دا مه کوه چې دا بندې او دا بندول دي نو دا په خپله سادهتوب کې ګوره فضلا من ربهم غیر مسلم خلق دي حرم ته ځي جاهلان دي خو حرم ته تلو کې مقصد د الله تعالی رضا هم ده او هلته کاروبار هم کوي او دواړو تذکره الله تعالی وکړه فضلا من ربهم ورضوانا نو دا مبنده. دویمه خبره دا واذا حللتم فاصطادوا چې کله احرام پرانځي او د احرام نه حلال شي نو ښکار کوي نو مخکې ښکار بندو اوس راته ښکار کوه او د حرمت نه بعد چې کوم امر راشي نو هغه د اباحت د پاره یو شی در باندې حرام کړو اوس ورته وی کوه نو د کوه مطلب دا نه پتا لازم شو د کوه مطلب دا دی چې کول د جایز دي مباح دي. واذا حللتم فاصطادوا او کنه سو کوئی جنا امر مطلقاً د وجوب د پاره دی نو تاسو کې د څومره کسانو عمرې کړې دي نو هغه لاس اوچت کې نو زه به دا تاسو کوم چې ته د احرام نه پرانستې نو ښکار دې کړې نو تا خو د فاصطادو باندې عمل نه کړې
وای مطلب دا ده چې ښکار کول در باندې لازم نه دي، ښکار کول در لسلی مباح کې کنه کې دا مخکې بند اوس مباح او لازم مخکې نه اوس هم نه دي. او د دې امر یو مطلب بلم دی، هغه دا چې د مباحات او د محرمات په منځ کې لږ فرق هم پکار دی. دا بعض خلک د دې مباحات سره داسې رویه ساتي لکه د حرام سره، نو دا غلو ده. په دې مباحاتنا په اجتناب کې شدت کول دا غلو فی الدین ده. لا تغلو فی دینکم، په دین کې به غلو نه کې. غلو معنا څه ده؟ تشدد به نه کې. یو خو هغه تشدد دی چې کوم ته امریکا تشدد وي، هغه مانځه تم تشدد وي، او روجې تم تشدد وي، هغه د قرآن بچی ته قرآن خیر دی تم تشدد وي. شدت پسندی وته وي، شدت پسندی او په ځای پرېږده. خو یو دا ده چې په اسلام کې سړی یو شی مباح دی، مباحات دي. مباح څه ته وایي؟ چې په کولو کې ګناه نه، ثواب نه، په پرېښودو کې ګناه نه پکې ثواب نه پکې ګناه، بس یو مباح شی دی. هلکه مازدیګر لمونځ وکړو دی خور ته چکر ولګوي، نه مباح امر دی، لګوي که نه لګوي ګناه نشته، او که لګوي څه ثواب نشته. هغه بله څه وجه وه په هغې کې ثوابونه و به هم ګرځېدل دي. نو دا ځینې خلک د دې مباحاتو نه داسې ځان ساتي، یاره چې داسې کار نه کوم، هسې دا خو هسې ګرځېده دي، دا نه کوم. نو په دې کې دا دومره شدت چې دی، نو دا غلو فی الدین ده. داسې حرام کار خو نه دی، داسې ځان ساتي لکه ته به دا حرام کاري. نو د حرام او د مباح په منځ کې لږ فرق کوه. مطلب دا دی ولا يجرمنكم شنآن قوم. جرم يجرمو، یو دی اجرم یجرمو. ان الذين اجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون. نو اجرم یجرمو دینه مجرم جوړي، مجرم. الزم یلزم، ملزم داخله جو ته ملزم وي. اخو اصل کې ملزمي الزام په لګیدل یو دی ته ملزم وي. نو ملزم خو هغه پولیسي چې چا په الزام لګول، یا مدعي چې چا په الزام لګول، هغه ته چې ته ملزم وي خو په حقیقت کې ملزمي. نو اجرم یجرمو جدا، او جرم یجرمو آماده کول، را برانګیخت کول، را پارول چې د پښتو کې وایي. را پارول دار یو شی، را پارول جدا جدا یې کنه. لکه سړی په چا ور پاره نو تر دنه سکرم خونه څه د سادین لوټه خونه چې مات بشي ورځه په، او یو سپه ور پاره ولې چې تو نشه، نو د ارشي ور پاره، نو دې ته جرمه یجرمو وایي. نو ولا یجرمنکم شنآن قوم. وګورئ دا د مکې معظمې دا خلق چې وو، نبی علیہ الصلوۃ والسلام د حرم نه بند کو، جګړه وسره د مخې نه کړې وي، د کلی نه ایستلې، د الله د کور نه بند کو، نه ټول کافران په کو سره شامل. نو دا دشمنی. نو دې دشمنه تقاضا خو بیا دا و چې به ما سره دشمنی کې خو زه سره بیا کوم، او په هیڅ کې نه پرېدم، هیڅ شی ورته نه معاف کوم. نو الله تعالی ورته وایي چې دشمنی خدا دشمنی دې تا په بې انصافۍ باندې آماده نه کړي، ځکه چې ته خو عادل امت یې. ستاسو د یهودیانو، ستاسو د مشرکانو په منځ کې دا جګړه د دوو فرقو جګړه خو نه ده. لکه دوه کسان د یو بل سره جګړه کوي، نو یو کنځل کوي، بل وایي زه به درته لس وکړم. یو د یو شي ګزار کوي، د خښتې ګزار کوي، بل په د کاڼي ګزار کوي، چې بل د کاڼي ګزار کوي، بل په ډز کوي. نو داسې د دوو ډلو په منځ کې څه لانجه خو نه ده چې دشمني ده، او یو هم پکې د حدودو خیال نه ساتي، خو د دشمني سرته رسوي. نه، تاسو خو داسې نه یې، دا دشمني خو دوی جوړه کړې ده، نو دا خو در په غاړه ده بس. نو داسې نه چې دشمني پرېږده، داسې ونه وي. ولا يجرمنكم شنآن قوم على ان صدوكم عن المسجد الحرام ان تعتدوا.
دشمنی دي تاسو په تجاوز او په عدوان او په زیاتی آماده نه کی. مطلب دا دی دشمنی خدا دشمنی خو به دوستۍ نه بدلیږي، خو د دې دشمنۍ باوجود به د عدل لمن نه پرېږدي، د دشمنۍ باوجود به عدل کې. نور خلک به دشمنۍ کې عدل نشي کولی. امت مسلمه دا امتیاز دی چې دا چونکې د اصلاح دپاره دی، دا امت د ټولې دنیا د امامت دپاره دی، نو د دوی دا کمال دی او د دوی دا خصوصیت دی چې دوی به په دشمنۍ کې هم د عدل خبره کوي. دا څنګه دشمنی به نه کوي، دا څوک په قرآن نه پوهېږي نو دا خبرې وکړي. دشمنی خو به دشمنی چې هغه نه پرېږدي ته به څنګه پرېږدي؟ د دشمنۍ جواب به دوستۍ نه کېږي، د دشمنۍ جواب به دوستۍ خو نه کېږي. ها د کنځلو جواب په دعا کې دی، د کنځلو جواب په خبره کې دی. خو یو بلکل دا نه سړی دا فاده د ما دشمن دی، نو چې تا ته وایي ته زما دشمن یې نو ته ورته ته زما دوست یې، نو دا او هغه مولانا مودودي په یو سیاق په سبا کې ویلي چې هغه ته ویل د فلان کو خلکو سره دوستي پکار ده. مولانا ورته دشمنۍ لاس خو دغه طرف نه راغځېدلی دی، نو د دوستۍ لاس به کوم ځای له ورځي؟ د دشمنۍ لاس خو دغه طرف نه راغځېدلی دی، نو د دوستۍ لاس به کوم ځای کې دغه لاس سره ملاوي؟ او بیا به زیات تفصیل د جهاد په مسله کې راشي. وتعاونوا على البر والتقوى، او مدد کوي د نیکۍ په کارونو د تقوا په کارونو. نو دا اجتماعي خبره کوي، اجتماعي خبره. وتعاونوا او دا اصول دي د اسلام. څوک چې د نیکۍ یو کار کوي نه پای کې تعاون کوه، حتی چې کافر د نیکۍ کار کوي نو هغه سره هم پکې تعاون وکړه، خو په دې شرط چې دا هغه نیکي هغه د بلې بدۍ دپاره کونډه نه جوړه کړي، جال نه جوړ کړی. دومره خو به ته پوهېږې پرې چې بظاهر خو دا نیکي ده، خو دا نیکي د خلکو د راګېرولو دپاره به ته ورې جال جوړه کړې ده، نو بیا خو به نه کوي. او که هغه نیکي د هغه نیکۍ پورې محدوده ده نو بیا به تعاون کې. پر مکه معظمه کې رسول الله صلی الله علیه وسلم حلف الفضول کی شرکت کړو، او بیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي چې کله هغه په مقابله کې مال سو سرو خان راکې نو زبې نه قبلو، او وسم ولو دعيت في الاسلام لاجبت. او زموږ خپل یو نظام شته، خو د دې باوجود هم کله کافر ماته وایي راځي پرې کې یو ځای کې چې د مظلوم مرسته وکړو نو زه سره به مرګره کېږم. مې ټیک ده کنه، مظلوم مرګرتیا وکړو، مظلوم بر ظالم نه آزادو. نو دا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الاثم والعدوان. او د ګناه او د زیاتی په کارونو کې د هیڅ تعاون مکوه، کرور دی دا سره تعاون مکوه. او دلته تاسو یو جمله ته بیا وکړئ د دې آیات کې دنه پټي خبرې دي، پټي خبرې ده. تعاونوا على البر والتقوى دا اصول عام دي. زمون په وطن کې یو طریقه ده، د خپل وطن خبره هم کو، د بار دنیا هم کو. یو ته حزب اختلاف وي، بل ته حزب اقتدار په دې سیاست کې. نو حزب اقتدار دی ته وایي دا حکومت، او حزب اختلاف دی ته وایي دا حکومت نه محروم شوی. هله وته کېږي خو څوک ولا ورکړ چا ولا ورکړ نه نن سبا ټول دا قصه. نو حزب اقتدار سره چې څوک تعلق ساتي نو چې د حکومت غلطه خبره ای نو امبوته غلطه وي، امبوته ټیک وي چې ته حزب اقتدار والے، او چې ټیک خو خود ټیک نه غلطه ته هم ټیک وي، دلایل به وي. او چې ته په حزب اختلاف کې نو د حکومت ټیک کار کوي نو امبوي چې دا غلط دی، او چې غلط کې خو خود به ته غلط وي. نو دا د اسلام طریقه نه ده. د اسلام طریقه دا ده چې وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الاثم والعدوان. په ګناه کې د چا مرګرتیا مکوه، په نیکۍ کې او په کار کې دار چا مرګرتیا کوه. بر یوازې تقوا نه، تقوا خو د اسلام د نیکۍ خو منځ او روژه حج او زکات. بر خو عام نیکی ده، عام ښه کار ده. حکومت دی او هغه یتیمانو له مدد کوي او تا ته وایي راځه لکه ته ما سره ملګری شه، ته ورته نه وایې زه حزب اختلاف وایم تا سره په دې کې نه ملګری کېږم. نه، خو د نیکۍ کار کوي که نه، د یتیم خدمت کوي یا د
غریب د مظلوم د بلچا چې ته روډ جوړی چې ته سکار کوي نو بیا مله ملګرتیا کوو کنه دا چې تا وته قسم خوړلې چې نه چې حکومت کې چې ته سکار کوي زه به دلار نشم نو دا زت خو کې دی شي انکو پښتو هو کې دی شي سړی مجبوری هو کې دی شي خدا د اسلام خبره نشي اسلام خبره ده دا د یار سره په بالا ترې بیا دا مسلمانی آسان کارم دی او ګران کارم دی کله کله به ګډېره خبره ده چې ستا مزاج به نه واړي خو به کول غواړي ان اسلام مزاج دی اسلام مزاج به خپل ول غواړي ځکه چې جګړه ذاتي خو نه ده واتقوا الله ان الله شديد العقاب البته تعاونوا على البر والتقوى کدا یو خبره بل عامل لکه ور دلته ګوره دا په کوم شیا مسابقه کې وي چې دا مشرکان روان دي بیت الله ته او دا غاړي تړلې دي نو دا د دې معنا دا ده چې دای نه دی ویلي چې تم دا شکار ور سره شروع کړه تم ور سره منګرتیا شروع کړه نه تا خپل اصول شته تغییر چل مېز دغه دا تاسو کوي ما چې د مکه خلکو میلې جوړې کړې د مکه خلکو په خوا جاهلیت میلې عکاز او ظلمجاز او پرې دبا کې پرې عمان کې پرې طرفونو کې دا میلې بلګې دي مختلف د میلو بعد او ارض موسم د پاره ځان نه میلې یو میله به ختم شو لکه د جمعې میله د ثوابه میله د کاټلنګ میله نو د یو علاقې بزان لمیلې نو رسول الله صلی الله علیه وسلم خو هغه میلو ته تللی دی لکه عکاظ او ذوالمجاد د مکه معظمه په خوا کې به کومه میله کې نبی له صلوات والسلام دعوت کړي خو نبی له صلوات والسلام په خپل میله نه مقرر کړی نبی له سلام په یو میله اضافه کړي او چې لکه د جاهلیت د میلې دی یو میله زم جوړو نو میلې جوړول دا وی کار او ستا کار نه دی نو ته وی نه چونکه نبی له صلوات والسلام میلې ته تللی ولته په کې د دعوت کار کړو نو بس میله ټیک شو نو چې میله ټیک شو تم میله جوړه نو ته کوم میله جوړه تا میله نبی له صلوات والسلام میله جوړه کړو ها چې بل چا میله جوړه کړو نبی له صلوات والسلام په دین کارو هم میله جوړولو خلک راجم شو نو اسلام چې خلک راجم کوي دا غیر جمع کولو طریقه هغه نه چې جاهلیت په کومه طریقه خلک راجم کوي ها میله جوړول کده ته وایي چې صاحب بازار جوړول دي نو بازار نه خټي بازار نه جوړول جدا شي میله او ټیلا او هغه چې د جاهلیت کوم طریقې دی جدا لکه دانن سبا چې کوم هغه سو ته هغه سپورتس میله دا فلان کې میله دا میله پای کې ځان له لکه کار نه نو تشریح حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير حرام دی پتا سبانی مردار والدم او بیدن کی وینا رستو رازی ولحم الخنزير او د خنزير غوخه وما اهل لغير الله به او هغه سجد الله نه بغیر هغه باندې आवाज وشي والمنخنقه او هغه چې خپکړې شوی د مارین نیولې شوی والموقوزه او هغه چې ټکولې شوی زخم باندې پس شي والی شوی والمترديه او هغه چې د بار دین رغړولې شوی والنطيحه چې بل ساروي پخکر والی وما اكل السبع چې درنده او لیو خړلی الا ما ذکیتم سوا د هغه نه چې تاسو پاک وما ذبح على النصب او هغه در باندې حرام دي چې تا ذبح شوی دي په درگاهونو باندې پاستانو باندې وان تستقسموا بالازلام او دا خبر استاسو د پاره حرام ده چې تاسو قسمتونه معلوم کې په غشو باندې د دې څه تفصیل هم مخکې تیر شوی او لکه د میتتی او د دې باقی دم نه مراد دم مسفوح دی دا زکات چې دی ذبح چې دا د ذبح مقصد هم دا دی چې دا دم مسفوح او دا بدون کی وینه چې دا غي نه وځي ذبح چې موږ وایو چې دا هغه دوه رګونه چې کم مړی چې پاغه کې خوراک زی هغه او هغه رګونه چې پاغه کې سازي راځي هغه او هغه رګونه چې پاغه کې وینه راځي شریان او ودجان شریانونه او ودجان او مړی دا سلور واړه دوه سيزونه هغه دي دوه دادي او یو مړی دا ټول به ختمول غواړي دا ټول به
ما انهر الدم چې کوم شی وینه تویي په تیز دھار شیز باندې با دا پرې کول غواړي چې دا پرې کې نو دا حرام مغز به نه ماته دا شټ به ولا نه ماته ځکه چې شټ دې مات کو او حرام مغز دې ولا کټ کو نو د دماغ او د زړه په منځ کې تعلق ختم شو چې تعلق ختم شو نو وینه بیا د رګونو نه الزي چې د دماغ او د زړه په منځ کې تعلق او د حرام مغز په ذریعہ باندې دا کرم د دماغ او د تمام اعصاب ته ځي حرام مغز لګي دا یو ذریعہ دا سپلای لاین دی د دې کې بجلی ده د کې کرنٹ دی نو دا د دماغونه دا کرنٹ او دا ژوند او دا حرکت چې دی دا د ټول وجود ته د اعصاب په ذریعہ باندې رسي نو چې دا رواني او دې کې دا پمپینګ دا زړه پمپینګ کوي نو دې پمپینګ سره دا ساه اخلي نو دې سره دا اینه زی نو دا اینه د رګونو نه وزي بیا نو دا رګونه مکمل خالص نو دم مسفوح چې کومه بدون کې اینه دا هغه په دې طریقه د رګونو نه مکمل وزي چې مکمل اوزي نو غوخه پاکه پاتې شي د دې نه علاوه چې په کومه طریقه باندې تذبح کې نو بیا هغه طریقه باندې هغه وینه پورا نه پاتې کیږي لکه ما شټ دیول رګونه دې کټ کړو او شټ دې مولا مات کو نو دا دې مکروه که حرامي کې خو نه ځکه رګونه دې کټ کړی دي لیکن هغه پورا طریقې سره صفائی ونشي په جټکا باندې یا د بجلی په کرن باندې یا په بل طریقه باندې بعض ځای کې داسې دي چې هغه په ټوپک باندې په تماچه باندې ولولي مازغه نو دا باقي چې کومه طریقې دي دا د ساروی د لپاره اذیت هم ده او دویمه خبره ده چې په دې باندې د ساروی د دم مسفوح نه صفائی نه کیږي صفائی نه کیږي او په دې طریقه باندې صفائی کیږي دی وی دا انیمل رائټس خلاف دي دا ذبح کول حالانکه دا ته چې کوم کار کوي دا د انیمل رائټس خلاف دي دا ته چې کوم څه طریقې سره د ذبح نه بغیر د اسلام چې کوم د ذبح طریقه ده د دې طریقې نه علاوه چې په بل طریقه باندې تساروي وجه نو دا د ساروي د حقوق خلاف ورزي ده حقوق خلاف ورزي ده دا چې کوم ساروي بیا حلال کیته او د الله ټکې نو د الله ټکول دا د اذیت نه خنه ده دا د دې نه خدای د دماغ او د زړه په منځ کې غو تعلق برقرار دی چې تعلق برقرار دی نو دا حرکت د دینه د لری کولو لپاره د حرکت ضروری دی دا کوم حرکت چې دی کوي دا د دینه د لری کولو لپاره ضروری دی نور هغه د اذیت خبره نشته اذیت خو په هغه طریقه باندې دی د دې په کومه طریقه ولا اذیت ورک نو دا د مسفوح البته د دمنا دو سيزونه د مردارنا مستثنا دي وحلت لنا الميتتان او الدمان نو دو مردار جائز دي السمك والجراد يوم ما جائز دي د علالونه بغیر او بالملخ جائز دي اول کبد و الطحال یو جگر جائز دی او بل توره چې دا په حقیقت کې دا جگر او توره مینه دا دینه دا جمع شوی نه خدا دا چونکه د مخکنه جمع شوی دا او دا غیر دا جمع کېدل چې دا د وجود لپاره ضروري وو نو دی باندې د مسلوح اطلاع دم دی خو دم نه لا استثناء شو مې چې دی چې هغه په حلال له بغیر د ذبح نه پر دوبۍ کې یو ځل ماته ارور مې راته خو د وېدای په لیکلې دي و مې په ډبې کې او د پاسه په لیکلې د بل ملک نه راغلی د پاسه په لیکلې دي مذبوح به طریق الاسلام د اسلام په طریقه حلال شوی موده او د څه خبر د اسلام په طریقه مې څنګه حلال او چې تاسو نه سره ته پوښتنه کې چې د لم څه دی چې دا مې بغیر د ذبح نه ولې حلال دي تاسو به سوای اصل کې د مې په باره کې چې ریسرچ په دې زمانہ کې وشو نو دا نه دا خبره عجیب ثابت شو دا د شریعت دا مسله تر ثابت شو دا ثابت شو چې دا مې چې کله امریکا نه امریکا چې پرړي د وبون راوځي او پرړي دې چې کله امری نو د ټول اینه د دې کې نه دومره یمنه خو د ټول اینه دی غوګونو لراشي تاسو ګورئ چې تاسو کله مې سره اخلي او د مې په اغستو کې د سړي تجربه یې نه ولا د غوګونو ګوري چې دا اینه چې کومه ده تازه جمع شوی ده که زړه ده نو دا غي د زوړوالي او د تازهوالي پته لګي
نو په دې ذبح کې بنیادی شی دا دی چې په دې وجود کې په دې رګونو کې چې کومه بيدون کې نه ده چې دا بالکل وځي او دا غوښه صفا شي دا کار په دې مې کې بغیر د حلالېدو نه کېږي چې کله دې مري نو د دې پرېدو په نتیجه کې دا غینه د دې رګونو راځي او دې وګونو ته راځي مکیږي چې وګونو ته راځي مکیږي نو په خپل نو اثر خو ته سم ته بیا کټ کې او هغه چې یې نو د خپل په انځلو باندې غینه بیا صفا کې دا خلک چې دا مې چې کومې دي کنه نو هغه ځګالي پر وګونو کې ولګوتي وای ای وګونو په دې نو هغه ته غینه صفا کې بیا او چې ګوري سره دا تازه او کدا زوړ دي دا غینه پته لګي نو دا ینه داغه بغیر د ذبح نه داغه د رګونو نه غندې نه راغلی دا هغه د وخت د باخره په خپل به مرګ باندې صفا شوی الاله ول ته جت نشته او ملخ على الله نو ملخ کې بسینه نه به سره نه نشته نو خوري خوراک نه خوري مخوره وای شي خدا څنګه چې وسړی راونی شي وته د ورګ ملخ بل باندې خورم دا زرینه ده خوري خوراک نه خوري مخ ولحم الخنزير او د خنزير غوښه دا ټول شزونه حرام دي خو د حرمت مبارک یو څو خبره ذهن کې کینه وای چې الله تعالی چې د کوم شزونه حرمت کړی دی د حرمت مطلب څه دی د حرمت مطلب دا دی چې څه شزونه په دی وجه الله تعالی حرام کړی دي چې دا پاک نه دي نجس دي طیبات نه دي خبائث دي دویمه په دې وجه کې شیزونه حرام کړی دي چې دا غي اخلاقی پهلو دا چې دا غي د خوراک په نتیجه کې د سړي اخلاق خرابي درېمه په دې وجه باندې باندې شیزونه حرام کړی دي چې دا غي تعلق چې دی هغه د جاهلیت د بازي شیزونو سره دی د استانو سره او د درگاهونو سره د شرک سره او د بت پرسته سره دا غي شیزونه لکه ما اوهل به لغیر الله باندې شیزونه په دې وجه حرام کړی دي چې هغه آزمائش دی یو شی اډو تعالی جایز هم دی بظاهر پای کې تاسو خرابي نه ښکاری جایز نه دی حرام دی خو خرابي تاسو پکې نه ښکاری نو تبه معنا تاسو کې چې لکه دای ولې حرام کړل دا فلان کې شي چللې چې دای حرام کړل نو یو کار پکې دام دی چې دا الله تعالی په خلکو باندې څه کوي آزمائش کوي چې بغیر د سوجنه ته زما خبره منې کنه منې ته به زما خبره اله منې چې تاسو وجه معلومه دې ته ایمان نه وي ایمان دې ته وي چې تاسو وجه معلومه او تاسو وجه معلومه نه وي خطبه د الله تعالی خبره منې اوس دا چې کوم شزونه الله تعالی حرام کړو دا فرض مونتراغه نو د دې دوه طریقې کې دي یو طریقه دا کې دي چې الله تعالی مو ته دې یو شی تفصیل ویلې وي چې حرمت علیکم المیتۃ مردار د باندې ولې حرام ده ځکه چې په دې کې دا چل دی او په دې کې دا وجه ده او په دې کې دا وجه ده وینه ولې حرام ده ځکه چې په دې کې دا وجه ده او په دې کې دا وجه ده خنزیر ولې حرام دی ځکه چې په دې کې دا وجه ده او په دې کې دا وجه ده نو هغه وجه په ټول کې دي چې په یو وخت کې وي په چا معرفت راغی د چا معرفت باندې بل وجه را پیدا شي بل وجه بل را پیدا شي بل بچا ویلې چې لکه په دې پلان کې شي کې هغه وجه نشته نو دې په ځای باندې د تبې چې دا شي زونه حرام بیا دا چې هغه وجه درته ویلې وجه په دې کې دا وجه د خدا به بیان دا سوال کولای چې ورګه زه ګورم چې دا وجه پکې شته که نشته نو خبره به بیا دې راتله نو دا اول نه ته وي چې بس الله تعالی ته وي چې حرام دی نو بس حرام دی په الله تعالی باندې اعتماد وکړه او کله ته وي چې په دې وجه نو بیا په دغه وجه بیا لټه نو بیا به د چکله په ځین کې راځي او کله په ځین کې نه راځي سوال به بیا علی حاله باقی پاتې دې وجه الله تعالی باندې شزونه قطعا حرام او دا غي علت بیان نکړه علت نه دی بیان کړی بس علت دا په خپل د الله تعالی دا حکم علت دی وجه دا غدنو کله کله یو شی چې دا غي وجه بظاهر نه او زه د دې مثال ډیر زیات وایم د دې سود په معاملې کې مې پروس کالم دا مثال ویل چې او د دې په فقه کې مثالونه شته فقه کې دا مثال لږه لکه او داس په سماتيږي الوضوء مما خرج او الصوم ونقض الصوم مما دخله په او داس او پروژه کې دواړه تضاد دي
روجه په هغه سيزونو ماتيږي چې وردن نشي دی وجود ته او داس په هغه سيزونو ماتيږي چې خارج شي د مان وجود نه بهر شي نجس نو الوضوء مما خرج او صوم په سبانه مما دخل استاد چې وسړی ودشو چې ودشو نو د داود اسماعیل نو ته به چې تا ما ته وی چې الوضوء مما خرج نشه د دنیا جهان بهترین قسمه ماشينري راوړو د سر نه د خپو پرې د ته ولګو چې دنه هیڅ شی نه دی خارج شوی سباد ما څه هیڅ شی نشته او دا ټول لیبارټری مو ته یو بشمیر په جرمني نه او د فرانس نه او د کم ځای نه او د کم ځای نه او دا جوړ یو دا او پای باندې د مو خدمو سره دا ایکسپرت موجود ماهرین موجود او هغه مو ته وایي چې راستاسو په شریعت په نسبانه خدای چې او داس په دې ماتيږي چې دنه سعود نه دنه یې سم دي نو بیا وردا سړی او داس ماتي کې باندې کته لیبارټری پټس باندې به اعتماد کوي بیا او داس ماتي کې مات باندې او داس به ماتي دا د ډي ان اے ټیسټ په اړه کې د مخکورو کې ما په خپل کالج کې ما په قانوني شهادت باندې په شهادت ایویډنس باندې ما کلاس نو پای کې یو خبردار ول چې په ډي ان اے باندې مسنګ چې ډي ان اے ایویډنس دې کنه دی ډي ان اے پیژنې تاسو هر انسان پرې خولیه کې په دې سل کې دنه یو عجیب غوند ریکارډ دی دا یو سل نه دی دا خولیه پرې کې دنه د انسان ریکارډ هغه ریکارډ دا غي معلومات کیږي چې دا سړی سوق دی دا د چا زوی دی دا د کم دی د خوونه دا ټول هر څه په ریکارډ موجود دي نو ما ته چې ډي ان اے راځي په ډي ان اے په ریپورت باندې په یو سړی باندې زنا ثابتي کنه ثابتي منه نه به ثابتي ته ما ته څنګه دا جدید دغه دنیا نه خبر مې دنیا نه ته نه خبر دنیا نه خبره ډي ان اے ټیسټ کوم دی د دې لپاره اول خراته دا وایا چې دا ډي ان اے ټیسټ دی دا خدا د دې انسان د اعضاء او فرض کوي وسړی په هغه الزام لګي دا سړی دی او هغه باندې الزام لګي دا هغه د خپون او د امغان او د یو شی راوست او دا هغه د ډي ان اے ټیسټ راوست چې دې سړی او بل چا نه دم راوست او پته ولګي دا دواړه یو بل سره ملاو شي نو زه هم په دې کې د دې باوجود د دې خبره امکان شته چې دا سړی دې تړلې دی او د بل ونه دی او شی راوړی دی او دلته دی فرض کړه د دې جن یو یخته واغسته ما دا یخته یا دا سپرمز یا دا بل شی څه شی چې د زړه تفصيلات نه ته په خپل پوهیږي کنه پوهیږي بیا د چا پوهه نه تاسو دام کې دې چې دا د دې سړی د دې وجود خپل حصہ ده او دام کې دې چې چا د بل ځای نه راوړي دی دلته نو د بل ځای نه راوړي دلته کې خو او بیا د دې جن واغسته او لیبارټي ته ویوړو دا په دې کې ثابت شو نو په دې ډي ان اے باندې به تماله په سړی باندې د زنا حد حافظ کې نمبر 2 دا ډي ان اے خپل رپورټ په خپل ورکړي دا رپورټ سړی ورکړي دا د کمپیوټر نه دا رپورټ څوک راوباسي سړی راوباسي نو سړی دا یو رپورټ راواله دی بل لا د مخکورو کې دا چا وی په لیبارټری والا کسو کې خپن شي ټول یو شانت نه دی ټول داسې نه دي نو سړی چې دی هغه لیبارټری خپل هغه دغه ورکړو کنه یورین چې وته یورین ګناه لفظ نه دی دا طبي اصطلاح ده ته متیازم ویل شي خو دا یورین متیاز نه دی متیازي مطلب دا د طبي ټیسټ یو اصطلاح ده نو هغه متیاز یې ورکړي چې دا نو هغه واپس رپورټ ورکړو وې دا چې د چا ټیسټ کنه د 15 میاشتو حمل دی د 15 میاشتو نو دا ټیسټ چا ورکړو دا ماشين ورکړو سړی ورکړو نو اوس بدا منو چې لګره دی عبد الله عبد الرحمن زید عمر بکر خالد والد شاهو به ټیسټ ورکړو او رپورټ دا راغی چې د 15 میاشتو حمل نو دا رپورټونه انسانان ورکوي او انسانان کله داسې موي کله مخکره کې ما یو محترم دی مشر عالم دی د دوبۍ کې خو مفتي دی عالم دی مشر سره نو هغه راته لطیفه را لګلې و وای چې په یو ځای کې یو سړی یو کال نیم د پاره چرته غیب شو چرته مسافرې لته او بیا وجه ته غیب شو نو چې خلکو به داوا وکړه چې لکه دا سړی مړ دی نو عدالت ته رپورټ راوړو نو بس عدالت هم چې بس تاسو وایي چې مړ دی او گواهان په پیښو سړی مړ دی چې سړی مړ دی نو بس هغه خزم بل چا واغستاو امالم تقسیم شو کور مار څه خبره لاړه بل ور چې ګورو سړی راغی
چې سړی راغی هلته چې هر څه وکتل وایي کور مور تاله والا وایي سم نشته سړی چغې وباسي چې داسې قصه ده خلکو ورته وایي دا خو عدالت فیصله کړې چې عدالت پسې ورغه قاضي ته یې وایي چې یا قاضي صاحب دا داسې چل کړی هغه ورته وایي چې داسې چل دی چې په کاغذونو کې ته مړې په کاغذونو کې مړې او خلکو ته یې وایي ورشئ کفن راوړئ او کټ هم راوړئ نو کټ یې راوړو سړي ته یې کفن ور واچو وایي قبر له وکړئ او دا اوس بوځي قبرستان ته سړي به چغې والې زه ژوندی یم هغې به ورته وایي چې چپ توهین عدالت کې ته به په کاغذونو کې مړې تا باندې ګواهان پېښ شوي دي چې ته مړې نو خبره دا ده چې مسله دی په خبره نو دا د ډینې راپورټ به څوک پېښ کوي نو ماشین به دروغ وایي یا به نه وایي خو ماشین خو به خطا کېږي هم ماشین ته به کله شرایط پوره او کله به ورته پوره نه وي کله به پکې فالټ راغلی نو ماشین به څه ووایي دروغ ووایي خو که ماشین رښتیا هم ووایي نو سړی به د ماشین خبرې نه د ماشینانو خبرې به دروغ کړي سړی ته تا ته پته ده که نه ده سړی خو ماشین جوړ کړی دی سړی له خو چل ورځي نو دا مې تر دې دپاره وی چې خبره په څه پورې راغله حاجي خبره مې څه دومره تفصیل بیان ډینې ته ما دا خبره کوله که نه چې دا په دې څیزونو کې چې څه حرمت دی نو دا علت په خپله د الله تعالی دا حکم علت دی علت پسې به ګرځې نه خو د الله تعالی دا حکم د دې خبرې په ځای کافي دی چې بس او دلته کې کله کله علامت د حکم علامت د علت په ځای قایم شي یو شی د علت په ځای قایم مقام شي نو چې د علت په ځای یو بل شی قایم مقام شي نو بیا به هغه بل څیز ته ګوري چې موجود دی نو ته به وایې چې علت موجود دی که علت موجود یې او که نه لکه تا ته ما وایي چې سړی وده شو نو دا خوب قایم شه په مقام د چا د نقض الوضوء وکاء الصحي العینان چې په حدیث کې راځي چې دا سترګې داسې دي لکه بډه چې داسې راکاږي کلکه نو چې به سترګې پټې شوې چې سترګې غړېدلې نو بډه کلکه راښکلې شوې ده او چې سترګې غړېدلې نه او پټې نو بډه سسته شوې ده نو که اخوا بیا څه وو که نه نو دا خوب چې دی دا قایم شه په مقام د اخراج څه او د دې یو مثال بل تا ته په فقه کې مثال وایو عام مثال هم موجود دی په عامه معاشره کې هم مثال موجود دی او زه دا تپوس د شاګردانو نه کوم زه یم چې د شپې 2 بجې او ته ډرایوینګ کې بالکل د شپې 2 بجې هیڅ ټریفک نشته ګاډي بالکل خاموشي ده او ته راغلې اشاره سره وه تا ته اشاره سره وه نو ته به پې ورځې کې ودرېږې اوس چې پاکستان نی خو قوانین ضوابطي که نه دا و تاسو پاکستان کې عادت یې ځکه بهر دنیا خبره کوي نو بیا به داسې خبره دا ده چې د شپې 2 بجې او واورې نه چې ګلی هم ورسره ورېږي او تا اشاره ماته کړه نو ته ګناهګار یې تا باندې به پرچه کېږي ځکه چې هلته دی هغه فلش دی وایي کیمره دی وایي هغه د ریکارډ پته لګي ته به عدالت کې راشې چې صاحب بېګا چې ما خلاف ورزي کړې ده نو که ما دا خلاف ورزي وکړو نو څه چلو شو ته ما ته وایې دا اشاره ماتول ولې نه دي په کار چې په سره اشاره ولې ځکه چې کېدی شي د مخامخ نه ګاډی راشي او زه به یې ووایم لکه هغه د امریکې کرنل چې هلک و خو داسې به کېږي نو هلته خو د سره څوکونه میلیونو پورې سړی نه و نه ګاډی او نه ټرافیک هېڅ شی نه و خاموشي وه نو زه چې په سره اشاره رالم نو څه نقصان شو نو ستا دا منطق به خلک مني نه وایي به چې نه اصل خبره دا ده چې د مخامخ نه ټرافیک راځي او که نه راځي دا د هر سړي په عقل پورې نه ده خبره دا ده چې دا سره اشاره او شنه اشاره د دې خبرې ثبوت دی بس چې اشاره لګېدلې وه سره نو دې معنا دا ده چې نه بس او چې شنه اشاره لګېدلې وه نو دې معنا دا ده چې صح اوس که اخوا څوک شته او که نشته او که د اکسیډنټ خطره شته او که نشته خو دا سره اشاره او شنه اشاره د جواز او د عدم جواز علامت دی نو دغه شانې بعضې څیزونه الله تعالی بیا تاسې نو یې ته وایې چې دا مه کوه مرداره مه خوره اوس دا چې پرې مرداره کې دننه دا نقصان پکې شته او که نشته دې خبرو پسې به نه ګرځئ دا نه ته معلومولی شي نو دا ستا ده او نه د هر سړي د عقل کار خو چې مرداره شو د مردارتوب دا نښه پکې را پیدا شو دا به نه خوري پوه شي په خبره باندې دا هغه اصول
او بیا د مرداري د ما اهل به لغیر الله ترجمه مخکې ډېر تفصیلی تیر شي او منخنقه چې په مړای ولا زور کړی صحابي له مړای زور وایي په خبره په خبره خلکو د چرګ پټولې کنه ماشوم په چرګ پټولې نو هغه ټپ ټپ کړو د بوله مړای زور چې به کوړته ولا به مردار والموقوذه او چې زخم خورلې چې درځي خورلې زور خورلې مطلب دا دی چې دا څه زخمی شوی په څه شی په لګي کوټه پر اپرې وتا بل څه شی پر څه شی وډم والمترديه د بار د غر نخته ورغلې ده او دې ټول صورتونه کې ونطيحه او په خکر باندې دوه ویانو دیو بل سره خکر لم کړي و یو کته د پوری نه واچ خو په دې ټول صورتونه کې دا مردار شو دا مړ شو او کومړ نه او تو ورشي او څه شي صاحبکی نو علالک او کته د بر نه ګوري او کویته چولې او خطر نو دام بیا اگر چې دا پالتو جانور دی خدا ذبح اوس استراری شونه تیز چاکو ګوره وای بسم الله الله اکبر او لره نه نو بس ما انهر دم چې پرې شرمنه مولګي وینه دی وباسي د مرنه مخکې نو بیا د هم جایز شو ځکه د دې مثال د ښکار شو بیا د دې مثال د ښکار وما اكل السبع او چې درنده خورلې پیزره په ځنګل کې سره دا او لیو جو خورا او مړ کړو خبره ختم شو نو بیا ته پتون پاتې مونږ هغه ځان لموري ته او ته کې مرده او که صاحب کې و ته ورلې نو چې اسې ته خورلې وغه سره په باقي کې صاحب نو بیا بسم الله الله اکبر په وای او کنه شعر ته د مخ نه وزغلو او بیا ورته نږدې ور رسیدې او ته چې رسم غمري نه بیا پس بسم الله او غشه پس ورول الا ما ذکیتم سوا دا هغه چې تاسو یې سکه نو دا ما ذکیتم تعلق د ما اکل السبع سره د نطیحه سره د متردیه موقوذه منخنقه د ما اهل به لغیر الله سره نه ما اهل به لغیر الله معنا دا چې د الله نه علاوه د بل چا په نوم اومنل شي اگر چې الله تعالی نوم په ذبح په وخیات شي دا به نه خوري او د دې تفصیل مخ ډیر ښه تفصیل مخ ډیر شوی وما ذبح على النصب او کوم چې د درگاهونو د پاره لال شوی درگاه آستانه دا چې هغه سره د جاهلیت او د شرک څخه خبري وابسته دي په دربارونو کې خدای دې چې د پیر بابا دربار د تحفظ د پاره او د شیخ عبدالقادر جیلانی د قبر د عزت د پاره اعلان کړی نظام درگاه ځکه چې لغیر الله د الله نه علاوه د بل چا تعظیم پکې مقصد دی ګوره یو په غوښه باندې تعظیم مقصد دی او یو په ذبح باندې تعظیم مقصد دی غوښه خو لازمان غوښه خو کده بوت د پاره اعلان لګي نو غوښه خو بوت نه خوري او نه پیر بابا خوري غوښه واسم تخوري خو په دې علالولو کې دا تعظیم مراد دی نو دا چې د میلمه لپاره تعالی لکړلو په دې علالولو کې د میلمه تعظیم مطلب نو دام بیا ما ذبح علی النصب دی او ما اهل لغیر الله دی دا په دې ډول کې شامل شو او کنه د میلمه مقصد وخو لکه ته د میلمه لپاره ګډه لاګي او ګډ په ونه خورې بس حلال کړه مې دل دې نه هغه څنګه درا نو پته ولګي چې مقصد وخه لیکن که داغه دراتلو مقصد دا هجار ازي او رواني او د وخانو تعالی لګي لکه یو اعلی حضرت تعالی له د کراچۍ کې نو وتلې د دنیا نه غد ځکه نو دا بیا ما اهل به لغیر الله وان تستقسموا بالازلام او دام حرام ده او دام حرام ده ممنوع ده چې تاسو قسمتونه معلوم کې په غشو باندې ظلم او ظلم زی سره ظلم ازلام جمع راځي قداح داسې پانسي به وي داسې څه خسړې باندې به موږ ته پښتو کې خسړې وایي قرآن خسړې نو دې باندې به قسمت معلومه وو قسمت معلوم او داغه مختلفه طریقې وي یو هغه شرکیه طریقه وا چې لکه حبول بوتو په مکه معظمه کې حبول دا کار داغه منجور بناسو او سړی براغه چې ارجی تجارت کوم نو په تجارت کې مې راګاړې علم چې ګټه په پکی کې نه وای تماکو علم ګټه په پکی کې نه لوګان علم ګوړ علم ګټه په پکی کې په پکی نه ارجی شکرانه راکنه بس د حبول نه به تاسو کو شکرانه به ورکړه
هغه به کله وی ځا کله به مزه کله به خاموش نو خاموشه مطلب بداوري دوباره بیا شکرانه راک نو دا شرکیو جاهلیت او دا توهم پرسته یو توهم دی توهم دار دا پالګران په لارو کې ناشي دا پالګر ناشي یا توتیانو سره دلته مانه نه یو مطلب کې تحقیق ډیر د لارې په غاړه سره ناشي او د سلور پانه وسره او توتی وسره او ته ورایي چې پال دلته وګورم نو ته ولې پیسې ورکې توتی به توتی عادت کړي نو هغه یو پانه تر وباشم ته به وې ستا په قسمت کې داشته او په قسمت کې دی نو توتی ته د ما د قسمت څه پته ده او ستا پر سلور پانو کې ټول دنیا قسمت لیکل دا عقل خبره ده توهم وهمي خبره کله بدل الله شو نشي یره دې ستا په الله شو کې کر خداش تری دی او داش تری دی او دا بدلیږي را بدلیږي او پلان کې چلل او دا مطلب دی دا مطلب پاواله دی کله کله دا وړاندو د لاس غرګې ټیکم شي خدا توهم دی دا وهمي سيزونه دي ان تستقسموا بالازلام درېمه طریقه بیا دا غي دا چې هغه خشنه قرآن دازي وکي په د قرآن دازي طریقه دا چې دوه کسانی او حق د دواړي او یو ته قرآن دازي به وکړي د چا ورسي دغه به ورسي که د چا ونه رسي دوه نه رسي لکه لاټري پي یا دا معامله حل کول په اخبار کې پزل راشي پزلز ولکه دا معامله دا حل کول لکه دا په دې روزانه په اخباراتو کې راځي اتوار په ورځ په دا پاڼې ډک ودا زین ډک کې او د تلار پیدا کې او د داد کې او د شپږ سوالونه لري جوابونه راکې او چا جوابونه ټیکړو نه هغه صحیح هغه بدون عنان نو دا دې تستقسموا بالازلام یا خلکو ته ویل لکه پیسې راجمه کې چې پیسې راجمه کې نبي او یو کس په کې لاټري او خطا د بل کس په کې سایکل راو خطا د بل په کې موټر هغه 1 لک روپۍ د نه جمع کړي فرض د 2 لک 15 لک جمع کړي نو 1 لک په کې په انعام کې صحیح نو لاس او شل روپۍ ټول راجمه کړي او سایکل په کې یو ورسي نور بیا ګرځي چڼې ټولې نو دا ټیک نه دي دا غلطه خبره معامله حل کول الګا زما په ذهن کې باندې یو معامله او ما یو جواب نیولې دی او زه ته وایم کاغه جواب چاو کو نو په ټوک باندې یو جواب ټیک شو نور خلکو غلط کو استا په غلاس کې کوم جواب تا لیکلو او په ټوک ټیک شو نو په دې کې څه شی دی چې دا غته په او پیسې ټول نه یو شان دي رستي نو یو ډېری ورکړي او باقي خلکو پیسې لاړې یا دا بانډز دي انعامي بانډونه یو بانډز دي یو سکوک دي بانډز دي ته وایي چې دا غي په پښ باندې اساسا نه خو بس چې باندې پیسې راځم کې الګا د 100 روپو باندې دیو الګا دا باندې سره رسید دي څه شي نه دا به 100 روپو رسید دي نو د دې 100 روپو څه شي ست چې هغه کې ملکیت کړه نه څه شي نشته چې شي څه شي څه کموډټي څه اساسا څه اسټ دغه په پښت باندې نو هغه طبيعه سکوک وي لکه مثلا موټر وې واغسته شو پی ټی سی ال واغسته شو ایرپورټ چا واغسته او دا ایرپورټ مثلا یو ارب روپے قیمت دی او دا یو ارب روپو خلکو سکوک شایع دې معنا دا چې دا یو ارب روپے ما په 1 لک حصو باندې تقسیم کړي او سلسله زر روپے باندې یو شیر یو حساب دا غي سکوک جاری کړ نو د دې سکوک مطلب دا دی چې ته په دې فلان کې شي کې د دومره حصے مالک یو دی بانډز نو بانډز معنا دا چې بس په هوا باندې بس پیسې دی او دا پیسې راغله ماته درشته او بیا به انعام راخیږي نه پاره پیسو ځان له کاروبار کی یې په سود چرته ورکی او لکونه کرونو روپے په وګټي او چرته د 100 روپو په کې انعامونه مقرر کړي او چاره اوخي دی او چا نه خيدي خبره خبره نو دا ده ان تستقسموا بالازلام نو ذالکم فسق البته د قران دا یو جایز شکل دی هغه جایز شکل دار چې مثلا سلور پنځرونه دي او هغه د پلار جیدات تقسیمای نو اټه جیدات لکه کرخه پکې راغله پنځه سي جوړه کې دوم خويندې دي او پنځرونه یو شپږه دا نو دونه کرخه پکې راغله دا مور دا دارونه دي او دا خويندې دي او دا د دومره اوس په کومه حصہ کم یو لري شي ټول برابر دي او هغه کسته هغه طرفدار چا خو خدای دغه طرف ته چانه دی خو اوس په قسمت کې راغی او شي ټول برابر دي نو راځي چې لکه قران دا جیو نو پرې په خشنه یو کې نو دا ټیک دا جایز ځکه چې د حقوق متعین یا مثلا دا راشي سلو یو سړی له دغه سلور خزيدي دوه خزيدي درې خزيدي سفر باندې روان دي چې کومه خبره سره دي حقونه پر دواړه خو یو بوتله شم دوه نشم بوتله
نو کومه یو بوزم چې یو بوزم دا بل به خپکیږي چې بل بوزم بل به خپکیږي نو ویل راځي قراندازي کو نو نبی رسول الله صلی الله علیه وسلم هم قراندازي کوله چې په سفر کې څوک بوزم دا غزوه بن المصطلق په غزا کې چې حضرت عائشہ رضی الله تعالی عنها وایي چې قرار زماره وختله نو خدا قراندازي نو دا ټیک شو دا جایز چې حقوق معلومه د ټولو خلکو حقوقي برابر حقوقي خو تعین نه نو د تعین لپاره قراندازي ټیک ده خو د حق د ثابتولو لپاره قراندازي غلطه ذالکم فسق اليوم يئس الذين كفروا من دينكم نو دا آیت په سبا ان شاء الله العزیز واخر دعوانا الحمد لله مولانا دا موږ په باندې ته کوم څنګه ده ولې سبا نه په باندې کنه نه په باندې کوي تاسو په خاطر کچې اوس په ټیم کم په باندې ها سوال اندر جزيل من فقهاء بعض چیزوں کو مقبول کر دیں